السلام علیکم د پاکستان د جغرافي اهمیت څه دی دا به تا په سکول کې ویلي و خو پوه شوی یا بهدې شي نهی څنګه دی چې اوس زه پوهیم وګوره دې خوا وګوره دې نقشې ته دا پاکستان نقشه ده صحیح ده د دې سره خوا کې دا افغانستان دی دا ایران دی دا انډیا ده اخوا چاینا ده او دې خوا سنټرل ایشیا ده اوس دې خوا لومبیا به ته ځان ته لږ طرفو نسي ده کې دې خوا وګورئ دا ویسټ سایډ دی دا ایسټ سایډ دی ایسټ مطلب مشرق نور خاته ویسټ مطلب په کوم ځای کې چې نور پرې وځي مغرب قبله چې څه ته وایي دې خوا نارت دی او دې خوا ساؤت دی جنوب ٹھیک شو ہاں اس چیز کو ریکنا نو دا پاکستان نا مغرب طرف تا مغرب طرف تا مطلب دا قبلی طرف تا تقریبا دا قبلی طرف تا فل قبلی طرف تا لگ وانتے کہ نار طرف تا تاو شوے دے نو اگر دا پاکستان سارا بارڈر جنگی گی دا افغانستان سارا پاکستان بارڈر دے تقریبا 2250 کلومیٹر 2250 کلومیٹر ٹھیک شو لا ہاں اس چیز کو ریکنا دا پاکستان نا مشرق سائٹ تا د پاکستان د نور خاته طرف ته دلته دا انډیا ده نو د پاکستان د نور خاته طرف ته چې کوم انډیا ده د هغې سره د پاکستان بارډر جنگیږي تقریبا 1610 کلومیټر 1610 کلومیټره صحیح شو دو سایډونه وشو مغرب هم وشو مشرق هم وشو اوس د پاکستان نه اخوا مشرق جنوبی طرف ته مطلب نه جنوب نه مطلب شمال نارت دا نارت سایډ دی شمال او دیخوا مشرق سایډ دی نو دا چاینا کو ګوري کنه نه مشرق طرف ته نه پوره شمال طرف ته دا په دې ګوټ باندې ده داسې په دې ګوټ باندې ده نو دې ته مونږ په انګلیش کې وایو نارت ایسټ په اردو کې وته وایو شمال مشرقی طرف دغه ځای کې د پاکستان سره بارډر جنگیږي د چین او د چاینا سره د پاکستان بارډر دی تقریبا 525 کلومیټر 1550 کلومیټره صحیح شو سلورم چې کوم ملک د پاکستان سره جنگیدلی هغه تقریبا راځي د قبلې نه لږ غوندې کې جنوبي طرف ته دې خوا وګورئ دا د پاکستان د قبلې طرف شو دې خوا جنوب طرف ته دا ایران ورسره راتاو شوی دی نو مونږ ووایو ساؤت ویسټ طرف ته مطلب په دې ایریا کې جنوب مغربی طرف کو پاکستان کے ساتھ ایران واقع ہے نو دلتے کہ وہ سر ایران دے اور ایران سر پاکستان باؤنڈری چکم جنگی کی اگر تقریباً 832 کلومیٹر 832 کلومیٹر ٹھیک شولا نو دا پاکستان خدا شو لوکیشن پاکستان پا دی ایریا کی دا دی ملکونو سر دمر دمر باؤنڈریاں نے ٹچ کئی نو جدا تا تا دا مخکنا پتے اس گورا دلتے کہ دا پاکستان اہمیت سرے دا ٹولو نا غٹ اہمیت دا پاکستان سر دا دے چی دا پاکستان سے چکم دا ٹولو نا یو غٹ اکانومی دے یو غٹ اقتصادی ملک دے چین چائنا دا دے چائنا سر چی دا پاکستان دا کم باؤنڈری ٹچ کی گی کنا نو دا پاکستان دا چین دا پارا دا حد نسیوا اہم شی سنگا گورا وطا اب تا تا علا پتا ولی گی چی چائنا کم دا پاکستان دا سڑک دا سی پاس کی کنا او دی زی تیرا ولی گوادر تیرا رسی چی اگر تا منگ وایو سی پیک چی کده تا سی پیک اگوارے گورا دا چین نه دا د دی میډل ایسټ کنټریز نه دلته کې چې کوم ملکونه دي عربي ملکونه دي د دې نه په غټ مقدار کې تیل علي د پېټرولو غټ کنزیومر دی چین ځکه د سره انډستریز صنعتونه ډېر زیات سی وادي صحیح ده اوس چې کله چین د دې ځای نه دا تیل وړي کنه هغه ځای ته نو د ده سره دا لار دی دې ځای کې چې کوم خلیجي ممالک دي هغه په دې ځای باندې دې ځای نه دې ته سټریټ آف هارموز وایي د دې ځای نه دې سره وباسي ښکته په نقشه کې وګوره د انډیا ته چې کوم ایریا ده په دې ځای کې د سټریټ آف ملاکا نه پاس کیږي او دسې راځي دا فاصله کم از کم راځي 16000 کیلومیټره ښه نو چې د دې ځای نه که تیل خپل ملک ته ولي 16000 کیلومیټره پیلیږي او که د هغه ځای نه خپل د ټیک سامان د موبایل شوې دا مایکروچپس شو دا وغیرہ د دې انډستریز خو په چاینا کې په دې سامان جوړولو کې ټول نه مخکې دي نو دا هغه ځنه دا سامان واپس راوړل او دلته کې دې ملکونو کې خرڅول 14000 کیلومیټر مزل دی یو خبر او بل خبر دا چې دا په کوم سټریټ آف ملاکا باندې پاس کیږي د غزه کې د انډیا ډیر زیات غټ هول دی او د کواد کنټریز په منځ کې دا پاس کیږي کواد کنټری مطلب هغه ګروپ کوم کې چې انډیا دا امریکا دا آسٹریلیا دا جاپان دا ټول د چاینا خلاف دي نو چاینا وایي سبا را د دوی دا لار بندول شي په د مالدیف کې چې دن نه کم د انډیا او د چاینا د حکومتونو لانجې جوړ شوی چې انډیا وی چې زه په مالدیف هولډ والم او چاینا ویل چې زی والم بیا چې غټه مسله انډیا دا هغه ځنه کله اوټ کړه مویزو حکومت کنه نو هغه خپل غلک شادویپ لانچ کو چې زمونږ خلک به مالدیف ته اوس چکر لنه درځي ځکه تاسو زموږ په ځای باندې دغلته چاینا له هولډ ورکو چاینا هولډ هغه ځکه هغه سو چې چاینا ته پته چې دا لاره کرا ته سبا دوی بلاک کړل زه بیا تجارت نشم کولی نو چاینا د پاره د حد نه سیوا دلته کې اهم ترین لاره واحد او واحد صرف د پاکستان نه پاس کیږي چې هغه لاره خو یو ډایرکټ سټریټ دا د ټولو نه غټه فایده بده ته دا وشي چې دا صرف 3000 تقریبا 3000 کیلومتر لار راځي د 3000 سلور زلور پورې مطلب چې څومره فاصله دا نور ده کنه نو د اغې نه سلور یا 15 چنده کم لاره دا راځي چې چاینا به ډایرکټ دغه ځنه دی وام واټر لراشي
دلتا عربین سی بحیر عرب ته برابر زی اور خلیجی ممالک ته نو وسه د اغون خپل تیل وغیرہ اوړه او خپل د ټیک سامانونه دلته کی راوړه خپ اسانه باندې جو سپلای کولی شي ټیک شولا یو خدا فائدہ شولا بل دا فائدہ شولا چې پاکستان سره د کوم خط تعلقات دي کنه نو خپ اسانه باندې وداوت انی ریسک انی ایس ریسک ایس خطر وته نشته په اسانه باندې بدې دلته کی راځي او واپس بزی اغه د کوارټر د خطرونو اوتلو چې ماته دوی د تجارت د پر دلار هم بندول شي نو په دې ځای کې د پاکستان اهمیت د چاینا د پر د حد نسی واقعي صحیح شو نو اوس د چاینا سدسی حساب کا اخوا چې څومره ایریا ده د وام واټر د کنیکټ کول د پر د پاکستان ډیر زیات اهمیت ته ګوره وته مثال کې تور پر د پاکستان نه چې بره کم دلته کې ملکونه دي تاجکستان کرغزستان ازبکستان دې ټولو ته مونږه سنٹرل ایشیا وایو صحیح شو کم چې د روس نه د یو ایس ایس آر نه جدا شوي وو دا سنٹرل ایشیا ملکونه لینڈ لاکډ کنټریز دي سره د افغانستان نه د دوی خپل سمندر نشته اوس په دنیا کې خو د ټولو نه غټ تجارت د سمندر په ترو کېږي که دوی غواړي چې مونږه د تجارت وکړو خپل نو دوی به د سمندر استعمال کوي نو دوی چې د وام واټر ګرمو اوبو ته ځان رارسوي نو د دې افغانستان دلته کې د سنټرل ایشیا ملکونو سره د دوی سره واحد لار یا خو پاکستان ده او که پاکستان نه انډیا ته ځي بیا هم د پاکستان د پاس کېږي او هغه که نه وي نو ایران دی ورسره نو په هغې کې د دې ملکونو کې دا پاکستان راغی چې د پاکستان دا اهمیت شته دی چې د سنټرل ایشیا ملکونه دی د وام واټر د ګرمو اوبو سره کنیکټ کولی شي دو شوخه یو د چاینا د پاره چې هغه دی خو ټچ کی ډیر زیات اهم شو بل د سنټرل ایشین ملکونو د پاره چې سنټرل ایشین ملکونو له اکس زور کی چې د ګرم او بوتزان ور ورسی د هغه نه علاوه د انډیا د پاره پاکستان ډیر زیات په دی وجه باندې اهم دی چې انډیا نن سبا ډیره غټه اکانومي ده د خپل مال مواد چې دن کم جوړی هغه بار ته ایکسپورت کول غواړي خرڅول غواړي چې زما اقتصادي حالات نورم خوږي زه په دنیا کې د امریکا او د چاینا په شان کې یو غټ تاجر راوخی جمعیا د نورو ملکونو په شان نو اوس ګوره د خپل سامان غواړي چې افغانستان ته ایکسپورت کم یا د غواړي خپل سامان زبره سنټرل ایشین ملکونو ته ایکسپورت کم نو د دې سره واحد او واحد یو لار پاکستان راځي نو دلته کې دریم نمبر دا د انډیا د پام ډیر زیات د اهمیت حامل کیږي د ځمکه چې د دې ځمکه یوز وکي او خپل تجارت د برنی ملکونو تر د رشیا پورې د روس سره ډیر غټ تعلق دی د روس سره ډیر غټ تجارت کوي چې روس ته دا ځ خپل ساز او سامان الته په اسانه باندې ورسوم نو ځکه انډیا تر حاله پورې اوسه پورې په دې کوشش کې ده چې دا کشمیر نه داس په طریقه باندې د پاکستان نه ونیسم چې زما بیا پاکستان ته عجت نه راځي حالان کې په هغې باندې د پاکستان دغه سلسله انجه دا ځان للوي تاریخ دی اینی هاو صحیح شوله نو په دې ګوره درې خبرې شوې چې د پاکستان جیو پولیټیکل امپارټنس د حد نه سیوا شو د چاینا لپاره چې هغه دې وام واټر ته ځان نه ورسوي د هغه اوږد مزل او سټیټ آف ملاکا او د کواډ کنټریز د ملکونو نه ځان بچ کړي دویم د سنټرل ایشین ملکونو لپاره د افغانستان هم لپاره چې ځان دې ګرمو اوبو ته راورسوي تجارت وکړي دریم د انډیا لپاره یو غټ اقتصادي ملک لپاره چې خپل ساز او سامان افغانستان ته سنټرل ایشین ملکونو ته هغه روسه پورې ورسوي د پاکستان د ځمکې استعمال به کوي دا هغې نه علاوه پاکستان چې د کوم ملک سره خوا کې دی چاینا هغه هم د دنیا یو غټ اقتصادي ملک دی یو سوپر پاور دی خوا کې د هغه سره رشیا د هغه هم یو سوپر پاور دی نو په داسې ایریا کې هم راځي چې هلته کې یو داسې دوه سوپر پاور شته دی چې هغه هغه ریجن له هغه علاقې ده یو سترانګ امیج یو سترانګ پکچر ورکوي د دې نه علاوه تا ته سیاد دی چې د پاکستان د جیوګرافي د جغرافي نور څه اهمیت دی هغه ته د خپل رائے اظهار په کمنټ سیکشن کې وکړه جزاکم الله خیر